الرحمن الرحيم دا چې کوم د لوړه مینه ده د پورې له دوه ښکله دی مخامخ او په خپل د اوبو ډېر زیات تکلیف دی په دې ټول علاقه کې دا چې څومره علاقه ده د هغه ځای پورې ده یاره تقریبا د 800 نه 1000 پورې کورونه یې ده په دې کې یو کوم کویه نشته بور نشته د اوبو انتهې سخت تکلیف دی دا خلک چې هم دی په 800 کې د ډېر لرې لرې ځایونه اوبه راوړي کچرې په دې علاقه کې یو دوه درې بورونه وشي نو دا علاقه به خودکفیل شي او دا زنانه چې کوم دی دا به په سرونو اوبه نه راوړي د ډېر لرې لرې نه په اوبه راوړي په سرونو باندې ریکوست کول خو دا فاونډیشن ته چې راشه په دې علاقه کې د درې څلورو بورونو منظوري ورکړي دا تقریبا د 800 نه 1000 پورې دا ټول کورونه دي ګرانی دي دا ورپسې پلو نور هم دي په دې ځای کې ګورونو ډېر سخت ضرورت دی د زنانه چې کوم دي دا په سرونو باندې اوبه راوړي او ډېر زیات تکلیف دی لہٰذا تکلیف کو مد نظر رکھتے ہوئے په دې علاقه کې چې کوم دی د بورونو منظوري ورکړي نو موږ د علاقې دا ستونزې به ختم شي زه په اوس دې وخت کې ډسټرکټ خیبر ملاګوري لوړه مینا کې ولاړم چې نه د اوبو سخت تکلیف دی نو ریکویسټ کوم چې په دې ځای کې د بورونو منظوري ورکړي چې دا علاقه دا خلک چې کوم دی په اوبو د تکلیف نه ہوتا نجات ملاو شي ډېره مننه.